اے د پښتو ژبې دشمنه ما مه پاروا، په خپل وطن کې بې وطنه ما مه پاروا. زما خاورې او کلتور ته که د سپکو کتل زه به دې وباسم سرمنه ما مه پاروا. اے د پښتو ژبې دشمنه ما مه پاروا، په خپل وطن کې بې وطنه ما مه پاروا. زما خاورې او کلتور ته که د سپکو کتل زه به دې وباسم سرمنه ما مه پاروا. سپک اشغار کې یادوې پښتنې پیغلې ستا، ستا خپله کور نشته مېرمنه ما مه پاروا. په دې پاکه ځمکه پاک ګرځه پلیت مه ګرځه، لمن دې پاکه که خیرنه ما مه پاروا. مننه. په دې پاکه ځمکه پاک ګرځه پلیت مه ګرځه، لمن دې پاکه که خیرنه ما مه پاروا. حق خبره به په جار کړم نو که هر څه کېږي، د حق خبره به په جار کړم نو که هر څه کېږي، که سر جدا مې شي له تنه ما مه پاروا. د اصلاح کار کې مې زلمیه ته ملاتړ جوړ شه، د اصلاح کار کې مې زلمیه ته ملاتړ جوړ شه، درنه کومه دا غوښتنه ما مه پاروا. او داسې ګناه درنه په ژوند کې ونه شي ګرانه چې درته خدای نه کړي بخښنه ما مه پاروا. او د ظریف خان ملګرو تل تر تله ښاد اوسئ، د ټولو یو جهان مننه ما مه پاروا. ډېره مننه. یو نظم صدر صاحب په اجازت باندې. قلم راخله منن ای روره شاعري کومه، قلم راخله منن ای روره شاعري کومه، وخت د رښتیا او د سرتوره شاعري کومه. هر څه چې لیکم قسم کوم رښتیا به لیکم، کیسه د دواړو بې حیا او د حیا به لیکم. اول راخله مې د خپل ځان نه ګناهګار یم ډېر، په دې ګناه باندې الله ته توبهګار یم ډېر. چا راته ویل ته خو هر وخت شاعران سپکوې، بس خو اواز دې وي رایسته فنکاران سپکوې. ما ورته ویل زه هر یو شعر باندې واوا نه کوم، د پالیش چل نه راځي هر چاته بیا بیا نه کوم. مننه. د خپل قلم په څوکه ما دا بغاوت کړی دی، د هر ګنده شاعر مې تل مخالفت کړی دی. ما درانه کړي دي خپل فن باندې درانه شاعران، ما راویښ کړي دي د خوبه څه اوږده شاعران. او زه د شاعر نه د غلط شاعرۍ خلاف یم، زه د شاعر نه د غلط شاعرۍ خلاف یم. سندره نه وجنم خو زه د فحاشۍ خلاف یم. مننه. زه د شاعر نه د غلط شاعرۍ خلاف یم، سندره نه وجنم خو زه د فحاشۍ خلاف یم. او دا څنګه شاعري ده پکې پیغلې بې حیا یادوي، زلمي چرسیان او شرابیان د کام زما یادوي. څنګه ترېنه واوړمه زما د کام بچي روکوي، د پښتنو زلمي د چرسو په لوګي روکوي. په دې فحاشه شاعرۍ کې دغه باب غلط دی، زمونږ د ټولو اوریدونکو انتخاب غلط دی. اوس هم درانه شاعران شته چې اورېدلي نه دي، د دوی شعرونه کتابونه چا لوستلي نه دي. شاعر خو هغه دی چې خلکو کې شعور راویښ کړي، چې خپل عزت خپلې پښتو لره غیور راویښ کړي. که خوشحال خان او که حمزه که غني خان یادېږي. مننه. که خوشحال خان او که حمزه که غني خان یادېږي، ښه شاعرۍ باندې بابا عبدالرحمن یادېږي. څه وشو لاړل که دنیا نه شولو مړه شاعران، خو تر تلتله به ژوندي وي داسې ښه شاعران. ته د کام سترګې شاعره لږ خو فکر وکړه، ته د کام سترګې شاعره لږ خو فکر وکړه، د خپل کلتور او ثقافت خو لږ شان ذکر وکړه. زمونږ حجره به پوهنتون او مدرسه یادېده، د مشرانو مشورې به وې جرګه یادېده. خلک خادۍ کې اوس حجرو ته هجړاګان راولي، د قومي لوط عمل په ځان کې په دې شان راولي. نو ای ظریف خان خپل قلم له څوکه ښه تېره کا، د فحاشۍ خلاف دې جنګ له توره ښه تېره کا. د پښتون کام حالت په خامخا یو ورځ بدلیږي، ټولې دنیا کې به یې بیا ښکلې نامه خورېږي، ټولې دنیا کې به یې بیا ښکلې نامه. ډېره مننه.